بیا د هغه هیوادونو په سر کې راغلی چې اداري فساد پکې زیات دی. د راپور له خپرېدو څو ورځې وروسته په کابل کې د اروپایي ټولنې استازو ویلي چې اداري فساد له افغانستان سره د دوی مرستې زیانمنولی شي. اداري فساد هغه پرمختګونه له منځه وړلی شي چې د جدي هڅو په ترڅ کې ترلاسه شوي دي. یو څه چې موږ یې هیله من کړي یو هغه له اداري فساد سره د مبارزې لپاره د ولسمشرۍ د کاندیدانو هوډ دی. اداري فساد یوازې له افغانستان سره د اروپایي ټولنې مرستې نه ګواښي، بلکې په کور دننه هم د اندېښنې وړ ګرځېدلی دی. طبعا امکان ازی هست که کمک ها کمتر شود، چون از آن همه در غرب و حتی اپوزیسیون ها در کشورها به حد رسیدن که همیشه این موضوع فساد یاد میکنن. مبارزه با فساد اداری از شعارهای مهم حکومت افغانستان در سالهای اخیر بوده است. په داسې حال کې چې نړیوالې ټولنې په دې وروستیو کې د نړیوالو کنفرانسونو په ترڅ کې له افغانستان سره خپلې مرستې له اداري فساد سره د جدي مبارزې سره تړلې دي، خو داسې ښکاري چې د اداري فساد د مخنیوي هڅې د پام وړ لاسته راوړنې نه لري. له توکمیز تعصب سره د مبارزې د سرلاري نیلسن منډیلا مړینې د نړۍ له هره کونج غبرګونونه رابرسېره کړي دي. افغان ولسمشر هم د نیلسن منډیلا په مړینه تعصب ښودلی، خو ځینې نور سیاستوال وایي چې په بحران او شخړه کې ښکېل هېوادونو ته پکار ده چې سولې ته د رسېدو لپاره د نیلسن منډیلا له مفکورې او مبارزې څخه کار واخلي. نیلسن منډیلا د سویلي افریقا په ختیځ سیمه کې په یو واړه کلي کې په 1913 کال کې زیږیدلی و او د مدیبا قوم سره یې تعلق درلوده. منډیلا په 1933 کال کې په افریقایي کانګرس کې د یو فعال په توګه شامل شو. وروسته نوموړی د ځوانانو د څانګې د بنسټ ایښودونکي مشر وټاکل شو. په 1946 میلادي کال کې هغه ته د ټول عمر بند سزا ورکړل شوه. په 1988 او 1989 ترمنځ د 12 میاشتو په موده کې هغه د ډیرو کړاوونو سره مخامخ شو. په 1990 کلونو کې فشارونو نتیجه ورکړه او له 28 کلونو بند تیرولو وروسته په 1990 کال کې هغه مهال له زندانه خوش شو چې جنوبي افریقا د توکم پالنې سخت بیلتون نه د لیږد پړاو پیل کړ. نیلسن منډیلا په 1993 میلادي کال کې د نوبل جایزه ورکړل شوه او په 1994 کال کې د جنوبي افریقا لومړی تور پوستی ولسمشر وټاکل شو. قدرت ته رسیدو سره سم نوموړي ټول هغه کسان وبخل چې زندان ته د ده په استولو کې مهم رول درلوده. دلچسپ ازی است که کسی که زندانبان ازی بوده به مخاطر بوده کسی که زندانبان که همیشه دروازه زیر قلش میکرده و اجازه نمیداده که بیرون بره دیگه بره که بسیار به حضور میکرده. وقتی رئیس جمهور شد 3 سال او سکرترش بود. خب آدم به خاطر اینکه به مردم نشان بده که من تعصب ندارم و همچنین قوزی را که محکمه ازی را بر 27 سال حکم کرده بود 27 سال حکم کرده او قوزی را مقامی بلندی داد که مردم ببینند که این آدمی متعصبی دیه. د 95 کلن منډیلا په مړینه ټوله نړۍ غمجنه ده. امریکا د منډیلا مړینه لویه ضایع بللې او د 3 ورځو لپاره یې بیرغ نیم ځوړن کړی دی. هغه څه چې له یو سړي تمه کېده هغه ترلاسه کړل. نن هغه ابدیت ته ستون شوی، ځکه خو موږ یو غوره انسان له لاسه ورکړی دی. هغه نور په موږ پورې تړلی نه دی، بلکې هغه د نسلونو دورو او زمانونو سره یو ځای شوی دی. د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې نیلسن منډیلا لوی او عدالت غوښتونکی انسان و. ولسمشرۍ ماڼۍ د هغه په مړینه خپل تاسف څرګند کړی دی. افغان سیاستپوه احمد سعیدي چې 4 کاله مخکې سویلي افریقا ته د نیلسن د لیدنې لپاره تللی و، په لیدو یې بریالی نه شو، ځکه نیلسن په روغتون کې بستر و. افتخار است که تصویر شما گرفتیم. وقتی که رئیس جمهور شد، چون در افریقا و در اکثر کشورها حکم عدالت با حاکم میکنه، محکمه میکنه، این امر کرد که از زندانی که من محبس بودم، از همو زندان، از خشتای همو زندان محکمه را بسازین. از خشتای همو زندان را برداشتن آوردن محکمه ساختن. دی اقوامی که به افریقا زندگی میکنه به پای همو خشتا عدالت میکنه. بعد از 27 سال زندان در ریاست جمهوری میرسه، خود دوباره کندیت نمیکنه. شخصیتی که با کسی که او را دیروز عذاب داده بود به زندان انداخته بود، با او بدخوردی انتقام جویانه نمیکنه.
یعنی میتونه یک درس یک الگوی باشه برای ما که زندگی مبارزه است و مبارزه صلح جانه و باید انتقام گیری نباشه. با خاطر ما نیاز داریم به چنین رهبرانی که هر کس از گذشته خود پشیمانی کنه و به خاطر یک آینده بهتر مشترکاً کار کنیم، صلحی که بر اساس عدالت استوار باشه او صلح را تامین کنیم، مثل که مندلا در کشورش کرد. سویلی افریقا د نیلسن په مړینه خفه ده. بیرغ یې نیمه زوړن دی. د نړۍ له زیاترو هیوادونو څخه مشران او رهبران سویلی افریقا ته خوځېدلي چې خاورو ته د نیلسن منډیلا د سپارلو په مراسمو کې ګډون وکړي. په لنډ وخت کې به د هلمند په شوراب او د اروزګان مرکز ترینکوټ کې د کندهار د هوایي لوا اړوند کنډکونه پرانستل شي. دا خبرې د کندهار د هوایي لوا قومندان تورن جنرال عبدالرازق شیرزي په هغه غونډه کې وکړې چې نوموړې لوا ته د امریکا د متحده ایالاتو له لوري د 28 بابو 90 تاسیساتو د سپارلو په اړه جوړه شوې وه. د هوایي لوا قومندان د دغه تاسیساتو د مالي لګښت د کره شمیرې په باب بې خبري څرګنده کړه، خو ویې ویل چې کیدای شي دا پروژه د لسګونو میلیونو افغانیو په لګښت ترسره شوې وي. د کندهار هوایي لوا ورځ تر بلې د پراختیا په حال کې ده. مرسته کوونکي هیوادونه په ځانګړې توګه د امریکا متحده ایالات پورې هلې ځلې کوي تر څو دا لوا د تاسیساتو له پلوه په پښو ودرېږي، چې په همدې لړ کې یو ځل بیا نوموړې لوا ته 28 بابه هغه تاسیسات چې د امریکا د پوځ له لورې په پاخه او اساسي ډول جوړ سوي وو په داسې حال کې وسپارل شول چې د هوایي ځواکونو عمومي قمندان جنرال عبدالوهاب پیلوټ هم حاضر و. د کندهار د هوایي لوا قمندان ویل چې په لنډ وخت کې به د دې لوا اړوند کنډکونه د هلمند په شوراب او اروزګان کې هم پرانستل سي. د ده په وینا د دوی د الوتکو او چورلکو د پیلوټانو دندې ورځ تر بلې پراختیا مومي. فعلاً زه سې دوې هفتې د مخه موږ ته درېنې نوي هلیکپتر 0 راکړې دي او دوې دانې C-130 تیارې راکړې دي چې هغه د کندهار څخه د کابل څخه کندهار ته راځي، مسافر وړي د کندهار څخه شوراب ته ځي، د شوراب څخه اروزګان ته ځي. یادونې وړ ده چې کندهار یو سرحدي ولایت دی چې تر ټولو ډېر هوایي مدافع ته اړتیا لري، خو تر دې مهاله په دې برخه کې چې د هوایي ځواکونو مهمه برخه ده د نړیوالو له لورې هېڅ ډول توجه نه ده سوې. خبرونو ته له لږ ځنډ وروسته دوام ورکوو. په دې هیله چې ملتیا مو وکړئ، بیا هم ښه راغلاست. په خوست ولایت کې د شهیدانو کورنۍ او معلولین له دولت او وسلوالو مخالفینو غواړي چې جګړې ودروي. دوی وایي سره له دې چې د شته معلولینو ستونزې لا هم هماغسې پر ځای پاتې، خو بیا هم هره ورځ ماینونه، قومي شخړې، تربګنۍ او ناپوهي د دې لامل شوي چې په هېواد کې د معلولیت کچه لا پسې لوړه شي. د دغو معلولینو په وینا د دې پر ځای چې دولت ورسره مرسته وکړي، د معلولینو په ځایونو کې هم روغو کسانو ته دندې ورکوي. نور حال یې له خوست نه د محمد رسول عادل په دې رپورټ کې. په خوست کې د شهیدانو ورسینو او معلولینو پر دولت نیوکه وکړه چې د دوی ژوند ته یې پام نه دی کړی، سره له دې چې دوی د خپلې خاورې او ولس لپاره له زنونو تیر شوي، خو دولتي مسؤلین په خپلو ګټو پسې ګرځي او معلولین یې هیر کړي دي او هغه دندې هم روغو کسانو ته ورکول کیږي چې دوی پورې اړوند وي. په داسې حال کې چې اوس په خوست کې څه د پاسه 2000 شهیدان او نږدې 5000 معلولین دي، خو اندېښنه دا ده چې وسلوال بریدونه، مین چاودنې، قومي لنجې او نور ناوړه فعالیتونه دا دې لامل شوي چې ورځ تر بلې معلولین په زیاتی دو دي. زموږ ژوند ته هېڅ کتنه ونه کړه. د چا خبره یو شعر یو چې د سر په قربانۍ د ځینې غوښته، هغه ستا د قربانۍ نتیجه څه شوه؟ متاسفانه کله چې دې ولایت ته مو تشریف راوړو، د شخصي ګټو په خاطر هغې ورکشاپ ته نره خلک معرفي شوي دي. مونږ بې سرنوشته اوس هم دولاته ګرځو. د خوست ولایت او د خیریه موسساتو نه مو غوښتنه دغه ده چې دغه ورکشاپ دې د ملکي چینل نه هغه د صلیبي سور چې د افغانستان په سطحه فعالیتونو کې په هغه سې وتړي. د خوست د کار شهیدانو او معلولینو چارو سرپرست ځینې ستونزې پر ځای بولي، خو وایي چې له دوی سره چا مرسته نه ده کړې. دا مشکل حل شي ځکه چې دوی ته د وزارت له طرفه کومه انکشافي بودیجه نه ده ورکړل شوې، په دا پوکار عمر اجتماعي شهدا عملونو پورې هېڅ اعتبار نه لري. دا خوست ولي عبدالجبار نعمي وایي چې د معلولینو په برخه کې هر څوک مسؤلیت لري. روغتیایي کارکوونکي د صحت او لامل په برخه کې چې ولې له موره معلول پیدا کیږي، پوهنې ریاست یې د روزنې په برخه کې او د کار او ټولنیزو چارو ریاست یې د کار پیدا کېدو په برخه کې له هر چا وړاندې مسؤلیت لري. د هلمند موسی کلا ولسوالۍ د یتیم په سیمه کې چې د وسلوالو طالبانو پولیسو ترمنځ نښته شوې، دواړو لورو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. د هلمند والي ویاند احمد فواد عسکري وایي دا نښته تېره شپه وروسته له دې پیل شو چې
وسلوال طالبانو د پولیسو پر پوستي برید وکړ. د نموړي په وینا د نخته کې څلور پولیس او دوه وسلوال وژل شوی او یو پولیس ټپي دی. وسلوال طالبانو ویلي د دوی نفوذي ملګرو دا حمله ترسره کړې او په دې توانېدلي چې د پولیسو وسلې او پوځي تجهیزات له ځانه سره یوسي. او یو خبر هم د سینما له نړۍ څخه. په هند کې د فلمونو په څلور څلوېښتم نړیوال فیسټیوال کې در آرزوی زن پنجم افغاني فلم غوره شوی دی. په دغه نړیوال فیسټیوال کې پنځه اویا هیوادونو خپل فلمونه نندارې ته وړاندې کړي وو. د فلم جوړونکي وایي که څه هم افغان دولت سینما ته جدي پام نه دی کړی، خو سینماګرانو په لږو امکاناتو د افغاني فرهنګ په مشهورولو کې مهم رول ترسره کړی دی. په داسې حال کې چې د افغانستان د سینما وضعیت د قناعت وړ نه دی، خو بیا هم یو شمیر افغاني فلمونه په نړیوالو فیسټیوالونو کې نندارې ته وړاندې شوي دي. په هند کې د فلمونو په څلور څلوېښتم نړیوال فیسټیوال کې په دې وروستیو کې افغاني فلم اوچت ځای خپل کړی او د نړۍ د پنځه اویا هیوادونو د فلمونو په منځ کې غوره شوی دی. دا فلم چې د پنځمې ښځې د ارزو په نامه دی، جوړونکی یې وایي د فلم ټولې صحنې په افغانستان کې جوړې شوې دي. نقاط برجستگیش عمی بود که سر خط عبا و قبای اصلی افغانی ما در این فیلم فوکس کردیم، امی همه انرژی خود خرچ کردیم و برای تماشابین دنیا این شکل و این چهره اصیل سینمای افغانستان رو نشان دادیم. ده هغه په وینا تمه ده دا فیلم د سویلی آسیا هیوادونو په سینماګانو کې هم نندارې ته وړاندې شي. نوموړی پر دولت نیوکه کوي چې سینما ته هیڅ پام نه کوي. اقلا دولت افغانستان سالانه چهار یا پنج فیلمی بالا ده با افغان فیلم یا با فیلم سازای خوب خود کشورش اگه سرمایه گذاری بکنه که مقدار زیادی مصرف کار میشه، مقدار زیادی سرمایه میاد در این مسئله، مقدار زیادی افتخارات ملی را به وجود میاره. سینماگران وایی که افغان دولت سینما په برخه کې پانګونه وکړي، له یوې خوا به ګڼو خلکو ته کار زمینه برابره شي، له بلې خوا به افغاني کلتور نړیوالو ته له دغه لارې ښه ور وپیژندل شي. په غزنی کې اتیا سیمه ایز پولیس چې له پوځي او مسلکي زده کړو فارغ شوي، د دې ولایت په نامنو ولسوالیو مقر، ګیلان، بند او ګیرو کې به په دندو وګمارل شي. سیمه ایز چارواکي وایي په دې کار سره به د دې ولسوالیو امنیت ښه شي. خو په غزنی کې د سولې د عالي شورا مسؤلین پر حکومت نیوکه کوي چې له سیمه ایزو پولیسو څخه څومره چې په کار ده ملاتړ نه کوي. دغه اتیا تنو سیمه ایزو پولیسو ته شپږ میاشتنۍ پوځي او مسلکي زده کړې ورکړل شوې او تمه ده چې په نامنو ولسوالیو، ګیرو، مقر، بند او ګیلان کې په دندو وګمارل شي. خو په غزني کې د سولې د عالي شورا د دفتر مسؤلین پر دولت له دې امله نیوکه کوي چې د دوی په خبره څومره چې په کار ده له سیمه ایزو پولیسو یې ملاتړ نه دی کړی. ای خرڅولو لپاره مرمۍ شته، د جنګ لپاره مرمۍ نشته، ای خرڅولو لپاره تیل شته، د جنګ لپاره تیل نشته. خود غزنی والی او مرستیال په نامنو ولسوالیو کې د سیمه ایزو پولیسو ګمارل اړین بولي. دوی وایي نام نسیمې وروسته له دې د وسلوالو لږ ګواښونو خلاصې شوې چې سیمه ایز پولیس په دندو وګمارل شول. خو دوی په دې باب چې دغه سیمه ایز امنیتي ځواکونه څرنګه تشخیص شي څو له طالبانو سره مقابله وکړي څه نه وایي. د اجرستان د محلي پولیسو او د دغو ولسوالیو لکه چې نن یو کاملا تغییر په مقر کې راغلی دی، یو کاملا تغییر په قرباخ کې راغلی دی، په اندړو کې راغلی دی، او دا د موږ لپاره یو الګو، یو درس، یو سرنوشت وګرځوي. اگر امروز در اندر امنیت آمده پولیس محلی، پولیس خیزش، این امنیت به خاطر کیست؟ به خاطر آمریکایی است؟ به خاطر پولندی است؟ نیست. یا امنیت به خاطر شما مر. ویل کی چې وسلوالو طالبانو پر خلاف پولیسی پاتون د غزنی د اندړو له ولسوالی پیل شو او دا کار د دې سبب شو چې دولت په سیمه کې سیمه ایز پولیس په دندو وګماري. حکومتي چارواکي وایي سیمه ایز پولیس له هغو ځایونو ټاکل کیږي چیرې چې ژوند کوي او له همدې کبله کولی شي چې په ښه توګه ترهګر وپیژني او وځپي. په خبري ساعت کې به الکساندرو ستاسو بهرني خبرونه هم را شامل کړو. ملتیا مو کړئ. دانسو بهرانی خبرونه. ملګرو ملتونو تایید کړه چې د مرکزی افریقا جمهوریت پلازمینې بانګی کې د پنجشنبې په ورځ د سخت نښتې پر مهال څه د پاسه سل کسان وژل شوي دي. د رپورټونو له مخې پر ښار فرانسوا بوزیزې ته د وفادارو ملیشو لخوا برید شوی. بلخوا د ملګرو ملتونو امنیت شورا د مرکزی افریقا په هیواد کې د افریقایي ټولنې او فرانسې د زرګونو سرتیرو له میاشتېدو سره
هوکړه وکړه په دغه بیوزلی افریقایي هیواد کې د مسلمانانو او عیسویانو ترمنځ فرقه ایش خړو د ډلیزو وژنو په تړاو اندېښنې پراخې کړې دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا پرون د فرانسې لخوا وړاندې شوې مسوده د رایو په غوڅ اکثریت سره تصویب کړه چې پر بنسټ به یې د افریقا ټولنې 3600 سرتیري او شاوخوا 1200 فرانسوي سرتیري د امنیت د ټینګښت او له ملکیانو څخه د ملاتړ لپاره د مرکزي افریقا هیواد ته واستول شي. دا مهال د افریقایي ټولنې او فرانسې 2500 سرتیري په دې هیواد کې میشتي. او په یمن کې چارواکي وایي د دفاع پر وزارت د یو لړ بریدونو په ترڅ کې لږ تر لږه 250 کسان وژل شوي چې په کې بهرني روغتیایي مسؤولان هم شامل دي. په دې بریدونو کې چې پرون په مرکز سنا کې وشول لږ تر لږه 168 کسان ټپیان شوي هم دي. حملې داسې وشو چې لومړی د یو موټر بم چاودنه وشوه او له دې سره وسلوالو ته لاره پرانیستل شوه. چارواکي وایي برید کوونکو د وزارت دننه پر یوه روغتون حمله وکړه چې له امله یې د دوو جرمنیانو په ګډون شپږ ډاکټران وژل شول. د یمن د دفاع وزارت په بیان کې ویل شوي دي چې اکثر برید کوونکي د پوځیانو په برید کې ووژل شول او عسکرو بیرته هغه ځایونه ونیول چې وسلوال ورننوتلي وو. د هوا وړاندوینه الکساندر وستا. سبا په کابل کې ورښت د تودوخې لوړه درجه 8 ټیټه یې 4. هرات اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 12 ټیټه یې 1. مزار شریف ورښت د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 4. جلال آباد اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 3 ټیټه 12. او کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه یې 3. درنو ویدونکو د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. لمالتیا منندویم تر بیا په پاکه لاس پاره پدام.